السلام علیکم دوستانو، په نوې ویډیو کې تاسو دوه طریقې زده کولی شئ. یو تاسو سره موبایل دی، تاسو نه موبایل ورک شي، تاسو به خپل موبایل ځای څنګه معلوموئ چې زموږ موبایل ورک شوی دی، د موبایل زموږ چې کوم دی په کوم ځای کې دی. تاسو نه چا موبایل پټ کړو نو تاسو ته حتما په دوهم موبایل کې د کوم سیټینګ چې زه در پېژنم دا پکار دی. د دې سره تاسو خپل موبایل په ډېرې تدۍ سره زر چې کوم دی معلومولی شئ. دوهم سیټینګ ګورئ دوستانو، د دې سره تاسو دا هم کولی شئ چې خپل کور کې د یو کس یا د خپل فرند په موبایل کې د هغې په اجازې سره غلط دا اپ استعمال نه کوئ. د هغې په اجازې سره دوستانو تاسو وغواړئ چې موږ دا کس ټریک کو، د لوکیشن معلوم کو چې دا کوم ځای کې دی، نو دغه طریقې د دې ویډیو نه زده کولی شئ. ویډیو ما سره تر اخره ګورئ. کله ویډیو څخه مو څه زده کړل نو حتما یې ملګرو سره شیر کړئ. ګورئ دوستانو، کله چې تاسو یو ایمیل، خو جمیل چې کوم دی ایمیل دا حتما هر کس لري، نو ستاسو هغه ایمیل چې په کوم موبایل کې لوګین وي یا تاسو یو کس په موبایل کې لوګین کوئ، هغه موبایل تاسو نه ورک شو، تاسو غواړئ چې د هغې موبایل لوکیشن ځای چې کوم دی معلوم کړئ. نو د دې لپاره به ګورئ دوستانو، تاسو یو اپ ډاونلوډ کړئ، په اولنی کمنټ کې به لینک وي، لینک څخه دا اپ ډاونلوډ کړئ په دوهم موبایل کې. اوس یو موبایل کې ستاسو جمیل لوګین دی، خو تاسو نه هغه کم موبایل کې چې لوګین دی هغه موبایل تاسو نه ورک شو. تاسو به راشئ دوهم موبایل ته، په دوهم موبایل کې به دغه اپ د اولنی کمنټ لینک څخه ډاونلوډ کړئ، بیا به دغه اپ تاسو آن کړئ په خپل موبایل کې. کله مو چې آن کړو، که چېرته تاسو نه د دې اپ پرمیشن الاو کول غوښتل، هغه به ورته الاو کړئ. هغې وروسته به تاسو نه یو دوستانو هغه ایمیل چې کوم دی هغه ایمیل به دلته کې تاسو چې کوم دی لوګین کړئ. نو د دې لپاره ګورئ تاسو که هغه ایمیل په دې موبایل کې لوګین وي نو تاسو ته ډایرکټ په دې طریقې سره راځي، کنې لاندې په سین آپشن باندې به کلیک وکړئ، هغه ایمیل چې کوم دی دوستانو هغه ایمیل به ورکړئ، د هغه پاسورډ به ورکړئ. که چېرته هغه ایمیل تاسو په دوهم موبایل کې هم لوګین کړئ نو بیا تاسو ته کنټینیو ایز ټیکنو پښتو یا ستاسو د هغه ایمیل نام درکوي، په دې بټن باندې به کلیک وکړئ. دلته کې به بیا تاسو نه پاسورډ غواړي نو تاسو به ورته پاسورډ ورکړئ. زه دلته کې ورته پاسورډ ورکوم. د پاسورډ ورکولو وروسته په سین ان بټن باندې کلیک وکړئ. دلته کې به دوستانو یو څه نه څه لوډینګ کوي، د لوډینګ وروسته به تاسو ته په دې طریقې سره راشي. دلته کې به تاسو ورته په دې ویل یوزینګ د اپ باندې کلیک وکړئ. هغې وروسته به ګورئ دوستانو په دې طریقې سره راشي. اوس دا ایمیل زما یو په همدې موبایل کې لوګین دی، دوهم چې کوم دی زما په بل موبایل کې لوګین دی، هغه اوس ما سره نشته. نو تاسو به څه کوئ؟ ګورئ یو دا نشان دی د موبایل باره تاسو ته ښکاري، یو ګورئ دوستانو تاسو ته لیکلی دی د دې موبایل نام او د دې موبایل چارج او د دې موبایل سیګنل چې کم سیم دی پکې، همدغه شان د دې موبایل کم تصویر چې کم دی هغه هم تاسو ته ښیي. او دلته کې تاسو ته لیکلی هم دی چې ان یور هینډ، یعنې دغه موبایل اوس د تاسو سره چې په کم لاس کې دی دا یو موبایل دی. دوهم به تاسو څه وکئ؟ ستاسو دا جمیل چې په کوم موبایل کې لوګین وي، که په یو کې وي، که دوه کې وي، که درو کې وي، هغه ټول موبایلونه به دلته کې تاسو ته راشي چې تاسو خپل موبایل پېژنئ. نو په هغې موبایل باندې کلیک کوئ، د هغې موبایل نام به تاسو ته راشي چې د دې موبایل دا نام دی. دلته کې به یو څه نه څه لوډینګ پرې روان وي، د هغې موبایل ټول معلومات به اوس دغه اپ تاسو ته رالي. اوس ګورئ دوستانو، دلته کې زه تاسو په طریقې باندې صحیح طریقې سره پوهوم چې دغه طریقه د هر کس لپاره پېژندل ډېره زیاته ضروري ده. کله چې ستاسو انټرنیټ ښه وي دغه اپ به په ډېر تدۍ سره کار کوي. نو موږ یو څه نه څه انتظار ورته کوو. که بیا هم چېرته تاسو ته دغه شان ریټایر آپشن درکو، ریفریش آپشن یې درکو، نو په ریفریش بټن باندې کلیک کوئ. دا ستاسو په انټرنیټ پسې تعلق لري. که ستاسو انټرنیټ ښه زر به کار کوي، که ستاسو انټرنیټ سلو لږ به سلو کار کوي، خو دا ډېر زبردست کار کوي. په ډېرې اسانۍ سره تاسو نه ورک شوی موبایل لوکیشن معلومولی شئ. خو په دې کې هم یو څو کیسې شته. ویډیو ما سره تر اخره ګورئ تر څو په دې باندې زه تاسو پوهه کړم. ښه دوستانو، نو دلته کې به تاسو ته د هغه موبایل لوکیشن چې کوم دی هغه راوالي. دلته کې انټرنیټ سره یو څه نه څه مسله وي نو هغه تاسو بار بار په دې بټن باندې کلیک کوئ، د هغه موبایل
د بیټرۍ څومره چارج کې دی ورسره دوستانو د هغه چې کم دی د موبایل کم سیګنل یوز کوي هغه هم درته راړوي. د موبایل لوکیشن په دې طریقې سره درته ښیي. نو کله چې تاسو هغه نشان دې طریقې سره رانږدې کوئ تاسو یې بالکل معلومولی شئ چې دا موبایل په کم ځای کې په کم ګوټ کې دی. نو په هغې طریقې سره د نشان په ترو تاسو بیا هغه ځای ته ورتلی شئ. تاسو یې کتلی شئ چې زموږ موبایل چا سره دی. خو دغه لپاره د دې موبایل ان کېدل ضروری دی. کله چې موبایل آن وي نو بیا به کار کوي. که کله دا موبایل اوس مثلا په دې ځای کې په دې ځای باندې بند شو او بند موبایل بل خوا یوړو نو دوستانو په کوم ځای چې دا موبایل بند شوی وي بیا به هم تاسو ته د هغه ځای لوکیشن ښیي. نو که ویډیو مو خوښه شوې وي حتما یې لایک کړئ، له ملګرو سره یې شیر کړئ. تر بلې ویډیو د لیاله په امان.